بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم منظور دی، د پکتیکا ولایت د خیرکوټ د کسي لوشتویلي چې د 12م ټولګي د لومړي سیمستر زده کوونکی یم. کومه شناخونه چې کمانډول فارم لري د ما د استاد مصطفی حسني تر لارښوونې لاندې د خلکو د زیات پوهاوي لپاره جوړه کړې ده. کوم دا شناخونه په افغانستان کې ډېر زیات مروج او دود لري، په دې خاطر باندې ما جوړه کړې ده. او په شنو خونو کې باید دا شنې خونې چې جوړېږي دا د نباتاتو لپاره ډېرې زیاته ګټورې دي چې موږ په غیر موسمي شرایطو کې له دې څخه استفاده کوو او خپل نباتات ورڅخه ترلاسه کړو. او دا شنه خونه چې دا ډېره له ساده وسایلو څخه جوړه کړې ده، لکه څنګه چې تاسو وینئ په دې کې لرګی استعمال شوی دی، یو عادي پلاستیک استعمال شوی دی او یو څو داسې نور شیانو هم څخه استفاده کړې ده. او په دې کوټه کې دا د مثال په ډول دا نباتات چې دي په ډېر منظم او قطاري ډول سره دي. په شنو خونو کې باید نباتات خوب منظم او قطاري ډول سره ترسره شي او په منځ کې یوه لاره وي چې بزګر یا روزونکی د دې په خاطر باندې هغه کوي. او کوم دغه ترپا سیسټم چې دی دا هم په کوم وخت کې چې تودوخه ډېره زیاته وي نو موږ دلته ورڅخه پورته کوو چې تر څو د شنې خونې تودوخه درجه مناسبو نباتاتو ته ورسېږي. دلته موږ جالۍ هم استعمالوو. جالۍ په دې خاطر باندې هم استعمالولی شي تر څو مضرې حشرې په نباتاتو ته ورنشي او تر یرغلې لاندې نه راولي. او په دې معموله شنه خونه ده، خو په دې کې برقي سیسټم کارول کېږي نه، خو ما په دې خاطر باندې مثال په ډول ورکړی دی چې خلک یې فاصلې خونو کې استعمال کړي، فاصلې شنو خونو کې استعمال کړي. په هغه وخت کې چې کله د لمر رڼا کمه وي، نباتات زیاتې رڼا ته ضرورت لري، نو باید موږ له فاصلې خونو کې له برق څخه استفاده وکړو تر څو رڼا تولید کړي.